دا هلمند تلویزیون درمن لیدونکو او دا رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. درنو دوستانو ستړې مسئ، هیله من یمه چې اونۍ به پر ټولو دوستانو په خوښۍ او خوشحالۍ سره تېره سوې وي او زده کوونکو به هم د راتلونکو ازموینو لپاره په ښه ډول سره چمتووالی نیولی وي، تر څو بیا وکولی شي په راتلونکو ازموینو کې هم دوی په ښه نتیجه سره دوی ښه نمرې لاسته راوړي. دوستانو، دا پوهنه رڼا خپرونه ده. نننۍ خپرونه مو بیا هم د مارجې ولسوالۍ د نهم بولاک د سیمې یوې لیسې ته ځانګړې کړې ده. په دغه ښوونځي کې مو د زده کوونکو او همدارنګه د ښوونځي د مسؤلینو او د مارجې ولسوالۍ د پوهنې له مسؤلینو سره هم خبرې کړې دي. د دې ښوونځي زده کوونکي د خپلو درسونو څخه تر یو حده خوښ دي او په دې سره ډېر خوشحاله دي چې په سیمه کې ښوونځي پرانستل سوي. د دوی وایي وړاندې چې په ښوونځي په سیمه کې نه وه، نو دوی به یوازې په نشي توکو لاس پورې کوي، یا به هم ځوانان ټوله ورځ همداسې په کوڅو او سیمو کې وخت به یې بې ځایه تېرېده او دوی ته به د زده کړې زمینه نه وه برابره. خو دوی اوس بیا کله چې په سیمه کې ښوونځي جوړه سوې ده، دوی وایي چې امکانات نه لري په ښوونځي کې. دوی د دغې امکاناتو د پوره کولو په اړه د پوهنې ریاست د مسؤلینو او همدارنګه د هغه مسؤلینو څخه چې په هغوی پورې اړوند وي، په دې اړه دوی د مرستې غوښتنه کوي. د دوی دغه ستونزې مو د پوهنې د مدیر د مرجې ولسوالۍ د پوهنې د مدیر سره هم شریکې کړي دي. هغوی وایي چې د ستونزو په اړه د پوهنې ریاست د مسؤلینو سره هم په تماس کې سوي دي، خو هغوی ورته تر اوسه هغه امکانات چې دوی اړتیا لري هغه یې په واک کې نه دي ورکړي. همدارنګه د دې ښوونځي یو تن ښوونکی هم وایي چې خپلې ټولې ستونزې راته بیان کړي دي. وایي ښوونځي کې هغه امکانات نه لري چې یوه ښوونځي ورته اړتیا لري. دوی هم د پوهنې ریاست د مسؤلینو د ډېرې پاملرنې غوښتنه کوي. دوستان، خپرونه را سره تر وروستیو شېبو پورې وګورئ او واورئ، تر څو د دې سیمې د حالت څخه هم تاسو خبر شئ او دا ښوونځی هم وګورئ چې اوس زده کوونکي په دغه ښوونځي کې د درسونو څخه څومره خوشحاله دي او وړاندې چې ښوونځی نه وه دوی کوم چارې ترسره کولې. هیله من یمه چې دا خبرې را سره تر وروستیو شېبو پورې وګورئ او واورئ، او همدارنګه د پوهنې ریاست مسؤلین هم ورته ډېره پاملرنه وکړي، تر څو په ټولو سیمو کې د هغو ستونزو مخه ونیول شي چې زده کوونکي په وړاندې لري. د مرجې ولسوالۍ د نهم بلاک ښوونځی ده. په دغه ښوونځي کې هم د سیمې سلګونه زده کوونکي په زده کړه بوخت دي. زده کوونکي وایي څو کلونه وړاندې یې ښوونځی نه لرله، یوازې په سیمه کې د جنګ او نشه توکو مرکزونه وه، خو اوس خوښ دي چې سیمه یې د هر ډول ستونزو پاکه سوې. یا زده کوونکي وایي د ښوونځي د نشتون پر مهال یې د کوکنارو په کښتونو لاس پورې کړی و او یا یې هم په کوڅو کې وخت بې ځایه تېرېده. دوی زیاتوي چې اوس په سیمه کې د ښوونځي پر پرانستل کېدو خوښ دي، خو د هغه ستونزو د حل غوښتنه کوي چې لا هم د زده کوونکو درسي بهیر د خنډ سره مخ کړی دي. موږ مکتب اوس خو موږ مشکلات کتابو سره هم لرو، د معلمانو سره معلمان مو ځینې نه دي رسمي رسمي موږ ته دا سره کوي او د کتابو سره مو ډېر مشکل دی. ژمی دی اوس بوټي هم نشته دي، بخاره هغه دي هغه غلي ای حفان غلي دي دلته مکتب کتلی دي ټولې هغه کړی وي. موږ به تاسو ته داسې وکړو داسې وکړو، مګر هېڅ شی نه درته کړي. موږ دغه دي خو نن سبا امتحانونه دي، کتابونه نه لرو، ځینې زاړه چغ ځینې بیخي شته نه دي مو کتابونه، او معلمان هم نشته دي. خو داسې دی چې ای حفان غلي موږ مکتب دی دادې لویږي، تاسو یې په خپله وینئ چې ډېر خراب دی. داس ما درته هغه کړی دی زوړ مکتب، موږ ته باید نوی مکتب جوړ شي، موږ ته باید معلمان رسمي شي، نوي معلمان راشي، او کتابونه موږ ته باید پوره راکړل شي.
او دا هغه دا بوټي متبر ورور شي موږ وړه وړه شاګردان دي ان سیمپیون مو دي یخ سره دي هغه سره دي بخاره ان شاء الله وی به یو بنوي خو د ډېر هغه سره یو موږ ټول خود سرانه ګرځي دو بي سوادي و په دنو پیلشته و درګه دا ښه کار دی دا بد کار دی خو دا دی بس ان شاء الله دا دوه درې کاله کیږي چې مکتب جوړ شوی دی موږ ډېر هغه پېژندلی دی خپل طبیعت او شاوخوا مو پېژندلی دی دا ښه کار دی دا بد کار دی زده کړه د موږ د انسان لپاره ډېره مهمه ده زده کړه چې ونیلي هغه په ټولنه کې چې هغه وي زده کړه پوه سړی وي ټولنه پرې ښایسته کېږي ټولنه پرې جوړېږي او چې بې تعلیمه سړی خوړون دی تاسو خپله بې تعلیمه سرایت نه کېږي موږ باید تعلیم وکړو تعلیم ښه دی د انسان لپاره د انسان ټولې حل چارې ورحل کېږي هر مشکل نه ایستات انسان نور مشکلات خو نشته د امنیت هم لږ دغه دی خو خیر بد خدای حل کوي او هغه شي د امنیت نور خو هېڅ شی نشته دي خو یو دغه مشکلات چې د مکتب ملته باید نوی جوړ شي او د معلمانو کار ته وشي د کتابو او درسونه خو خوشحاله یو خدای چې دغه مکتبه نور اول کتابونه نسته معلمانو دي رسمي درسونه شپ منظم روان دي شفت شت دغه وایو درسونه وایو ښه سهي روان دي په کتابو کې خدای کتابونه چې دغه یو داسې ډېر کتابونه نسته دي او درس چې دی درس نور ټول روان دي ښه په منظمه توګه او مکتب خو دمده ته واره چې کړکینانه بورنه یخ کوچني شاګردان دي کړکینانه ته پلاستیکان ورکوي دي نو دغه مشکلات ډېر مشکلات دي چې باید دغه غوښتنه وکړو موږ هم غوښتنه وکړو ټول شاګردان غوښتنه دي چې مکتب نوی جوړ شي زده کړه خو ډېره مهمه ده ځکه چې بې تعلیمه شخص ړوند دی زموږ دغه دپاره د هر شي دپاره زده کړه ضروري ده باید هر شاګرد زده کړه وکړي هر مؤمن مسلمان باندې فرض ده زده کړه باید یې وکړي موږ ګرده دغه شي ګرځېده یا چا تریاک ګاخته وه چا به پجي کولې چا به دغه شي ګرځېدله ایله څوک په سړکانو روان څوک دغه شي چا تعلیم نه و دغه کړی نه پېژنه چې تعلیم موږ ته به دغه خوري یا نه خوري دغه په دروته و تعلیم ډېر د انسان لپاره ډېر په دغه خوري موږ دا یو شکر دی شه بد کړي هر شی چې زړه مو وغواړي هغه وایي سو لیکی سو کتاب مطالعه کوو هر شی تعلیم سره وکړو اوس دا یو فضل د خدای دی زموږ مکتب ډېر شاګردان لري ګرد دین را ګرځېدلي دي تریاک هم باندې نه کړو اوس ګرده تعلیم ته مخه کړې ده خو متاسفانه چې زموږ مکتب ډېر سره دغه د سیمپونه ډېر نه لري ماشین د خاصه وي معلمان هم سره زموږ د ټولو شاګردانو د ګردو دغه کلیوالو دغه سره غوښتنه ده چې خپل زمان او خپل ورنه ګرد مکتب ته واستوي ګرد تعلیم ترلاسه کړي خپل ملک او وطن لپاره خدمت وکړي یو پرمختللی ژوند ولري زموږ دغه څه دا غوښتنه ده چې زموږ مکتب موږ مکتب نه وایي موږ ته کتابونه دغه هر د توضیح کې زموږ معلمان رسمي کې زموږ د معلمانو ترخوې ورکړي دغه خدمت دی زموږ د شاګردانو لپاره مکتب نه وایي راته زموږ بهر ډېر ښه روان دی او زموږ ستونزې یو څه حل شوي دي خو د ریاست او د دې لخوا نه زموږ ستونزې بېخي حل شوي نه دي لکه څنګه چې موږ لیوالتوب لرو د درس او د مکتب شک لرو هغو نه ریاست موږ ته پاملرنه هېڅ نه ده کړې او نه کېږي تر اوسه پورې پاملرنه چې موږ کتابونه نه لرو زموږ کتابونه ټول زاړه چاپ دي او موږ معلمان او څه هغه دي خو موږ ته درس راکولی شي په مکمله توګه لکه چې څنګه دوی درس راکوي هغو نه د دوی اسانتیاوې نشته موږ اوس خپلې تختې لانه لرو په خپلو شخصي پیسو مو رانیولي زموږ دپاره اسانتیاوې دا دي چې زموږ سیمپونه باید سم شي او امنیت خو ښه دی زموږ تختې باید سم شي موږ چوکیو میزونه هم پوره نه لرو ډېر شاګردانو د ستونو سره مخ دي ډېر په فرش ناست دي ژمي کښې خو هېڅ خو تکونه نه لرو بېخي د ژمي اسانتیا نه لرو او د بازۍ میدان نم دی موږ هم لیوالتوب لرو خو د بازۍ میدان هم په هغه سویه نه دی جوړ شوی نه او بیا هم یو څه ګزاره کوي زده کړه خو چې دا د انسان لپاره په اول نشي کې په اول شرط کې اړینه ده انسان باید زده کړه وکړي او زده کړه دا ده چې سړی ړوند وي پس رڼا کوي او ډېر اهمیت لري په ټولنه کې که چېرې یو سړی زده کړه ولري هغه ټولنې ته همیشه لپاره خدمت کولی شي او کوي زموږ خلک د تعلیم څخه ډېر خوشحاله دي او ډېر لیوالتوب لري د تعلیم او د زده کړې هغه هم غواړي چې خپل زامن مکتبو ته ولېږي او ټول خلک هم د تعلیم څخه راځي دي زموږ چې ښوونځی نه زموږ ځوانان ډېر په نشه یي توګه اخته او ډېر
تریاک کریلی و دیر دستن را سرما خامکو او زینی بولارا ایران تا او زینی با دزدک لپارا چطور که دواس بی پراو آقا بلش کرگات اولا در چا باشی واس نو پر آقا با دخل تو واس دیرای زوانان چی دی پر شوانزی تا لیوال توب دی شوانزی سرامیل دا شوانزی تراخیلی دی او زدکش تا دوام برکن مش دا شوانزی پا ترسان دیر چاری پا مخو کرونا که خپل پرمختگ و خپل کارونا تا ادامه ورکو خوز مش یو سا سانتیاوی ندارو خدا تا دا پایغام داره چی دوی خپل شونزی تراشی خپل لارو تاکیب که دا خپل مسلمانان و رون تا خزمات وکری دا چول خزمات چی دوی که شونزی تراشی او زدکر وکری او دوی بعد او دیر و کارون سکا بودیزی زمج دستور بلان دیر شدی خمو گنو مج دیر شان تا اتیاجات لارو چیز مج اتیاجات نارا پکیدی مثلا مج کتابون دیر کم دی پرات که زموږ مکتب ته کتابونه نه راځي کم دي او بل زموږ دا مشکل دی چې سیمپونه مو یخدي بخاری شته بوټي نشته او قلم کتابچې نه لرو او کړکینه نه لرو عینې پکښې نشته ګرده مات دي موږ د ډېرو مشکلاتو سره درته مخامخ یو د لوب میدان خو پیلان داسې خاص نشته او نه د پاک اوبه زمینه مسایده ده نه لرو چې دلته موږ اوس خو لا ژمه دي په اور کې بیا بیخي سړی د مشکل سره مخامخ د کور سړی په بستی که ورسر رو بستی هم نسته کلان پلاسوی که مرخصتی یا پا جیبو که نور کل چه شمزی نو یا یا پا جمعی بسو بلا و در تریاک پا جیوی چه ورطا با داری دو بیا با شوی با موچی ولی چه دای منسو او چه دا کار بنو بلا و خپل ساتی رای که و یا با پا خاوری که اختاو یا وست مجدیر خوشحال دلتا مکتب پلاسوی ترسو وست خپل مکتب ترزا تا دیر حدم و زدکر کلی و خودیر سپوسی میو زدکر پا چولن که بیخی دیر از جوست تر زدکر لوای پسین نست دی کچیر انسان بیال میو ها غدر انده پا حیث دی مش زدکر از مش وطن از مش دغت سول را وری امنیت را وری او زموږ وطن ته رڼا راوړي که چېرې موږ تعلیم نه لرو لکه دا دېرش کاله ته مخ چې تعلیم نه و جنګ او جګړې روانې وي او هر څه پېښ وو که اوس لږ څه چې تعلیم ته لاس شوی جنګونه هم په کار اخېستي دلته مثلا دلته اوس ډېر خلک د جنګ سره لاس اخېستی دي د تعلیم په زده کړه چې پوه شوي ډېر د اوس دا غوښتنه لري چې په اول قدم کې دوی باید خپل کور ته او خپل دغه ته لاړ شي مراجعه خپل کور ته وکړي او بیا راشي مکتب ته خپله زده کړه وکړي د زده کړې دپاره هېڅکله ناوخته نه دی که دای هر څوره لوی د زده کړې دپاره ناوخته نه دی باید زده کړه وکړي ځکه زده کړه یو ښه شی دی که چېرې سړی زده کړه ونه لري هغه نهشکله خپلې کورنۍ چارې پر مخ بوځي هر سړی چې زده کړه ولري خپلې کورنۍ چارې ډېرې ښه پر مخ بوځي دا زموږ درسي حالات ډېر ښه دی او موږ پیلان د خپل درسونو څخه ډېر خوشحاله دی خو په آینده کې هم غواړو چې دغسې درسونه ولرو او دغسې درسونه موږ ته وویل شي د ښوونځي ستونزې مو تر ډېره حده پورې حل شوې خو څه نا څه یې پاتې دي لکه د موږ ته دغه د اوس خو ژمی دی بخاري را ته ایښي بوټې نه لرو د تختې را ته دغه کړي دي خرابې دي موږ خط نه شو پکولای موږ چې ښوونځی ته راځو ډېر ورته خوشحاله وو زده کړه ښه شی دی که څوک زده کړه ونه لري هغه نه شي کولای خپل ژوند پر مخ بوځي څوک چې زده کړه وکړي د هغه ژوند به ډېر ښه وي او خپل ځان ته خپل د ژوند اسباب هم برابرولی شي څوک چې زده کړه نه لري هغه نه شي کولای خپل ژوند ښه پر مخ بوځي هغه به د ډېرو مشکلاتو سره مخامخ وي وختي موږ ډېر دغه ښوونځی ته چې نه راتللو کور ته مو کارونه کوله خپل د ژوند په اهمیت ډېر نه پوهېږي خو اوس چې زده کړه مو کړی خپل د ژوند په اهمیت پوهېږي چې زده کړه ښه شی ده زه هر ځوان ته خواهش لرم چې زده کړه وکړي زما خواهش دغه دی چې ورور کتابونه را کړي دي اوس پلان موږ یا ریاضي نه شته یا فزیک نه شته یا بل کتابونه دا هم خواهش دی او نور هم خواهشونه ډېر دي که نه قلم نور نه کتابچه لرو مکسې مو نشته کتابونه یا د کور راځو یخ یا د ژمی وي کله باران وي کله شی ګرده لاندې کېږي یا مقلل لاندې کېږي کتابونه لاندې سي وایي کار وایي چې ګرده وچ کېږي دا غره خو خواهشتنه موږ لرو نور هم درسونه خو اوس پلان شته دي خو معلمان شته دي ځینې معلمان رسمي دي ځینې نه رسمي او کتابونه نشته کتابونه سره ډېر مشکل لرو وختي خو ښوونځی چې نه موږ یا په جای کې کتاب درک کړي یا به نور موږ ځوانان وایي باران تلل یا نور مور ته تلل یا که چا شی لرل یا پیسې شه دا ولي شرکت لم شم کې درس وایي موږ اوس چې دا مکتب شروع شوی ډېر په مکتب باندې پیسې یا په خپل هر څه د هم د معلم احترام او د مور پلار احترام نور هر څه مو احترام لرو زده کړه خو ډېر هم هغه سړی چې زده کړه نه وي علم نه وي کړی هغه لوم دی او چې څه کړي وي هغه ټولنه هم خپل په مخ ووسي چې زده کړه نه وي که هغه ټولنه باري بس یا معتاد شي او بل دغسې دا غوښتنه ده چې دوی باید راشي نو غفلت د خوب نه ولاړ شي خپل ښوونځی ته راشي یا خپل مکتب ووایي
خپل وطن ته خدمت وکړي، یا خپل ولایت یا خپل ولسوالۍ ته دومره هم نور ځوانان دغه کړه. زه غواړم چې په دې مکتب کې درس وایم او فعلا اوس هم درس وایم. زموږ دا مشکل دی چې موږ کتابونه نه لرو او سیمپونه مو ډېر خراب دي سره. موږ غواړو چې دا مکتب راته نوی جوړ کړي او بخاري لرو، فعلا بوټي نشته دي. موږ غواړو چې موږ بخاري ته بوټي راوړي او دغسې نور مشکلات هم لرو. که تاسو زموږ سره په دې مشکلاتو کې مراجعه وکړئ یا وزارت ته معرف ته خواته دا دغه ووایي. مشکلات مو ډېر دي. فعلا مشکلات مو دغه دي چې موږ دا نوي ځوانانو ته هم دا خواهش دی که چېرې دې بې لارې ګرځي یا په نشه یي توکو اخته دي، موږ غواړو چې دوی د مکتب وخت هېڅکله نه تېرېږي. هر ځوان چې دی باید موږ دا خواهش نه غواړو چې دوی مکتب ووایي او موږ هم دا خواهش غواړو چې موږ خپل درسونه نور هم پر مخ باندې پوزو. موږ دغه سنتر باید ښه معلم ښه پوره یي، کتابونه هم ښه پوره یي. موږ دا غواړو چې خپل درسونه پر مخ باندې بوزو او دا کولای شو چې خپل درس نور هم پر مخ باندې بوزو. هر څه چې موږ دپاره اسانتیا برابره یي، هر څه درس پر مخ بولی شو. زموږ په ژوند کې خو ډېر مثبت تغیرات راوستلی دی. کله چې موږ ښوونځی نه درلودو، د خپل پلار مور او داسې نورو لوړو پوهانو په قدر په عزت باندې نه پوهېدلو. موږ چې موږ دا ښوونځی پر مخ بولی ده، کله چې موږ زده کړې پکښې کوو، اوس د یو مشر د یو عالم د یو دغه عزت او د پوهه مشتملمیږي چې دا ښه سړی دی یا بد سړی دی. کله چې موږ ښوونځی نه درلوده، موږ په کوکنارو په داسې نورو بدو بدو کارو باندې اخته وو. کله په بېلارو کوڅو په بېلارو دغه ګرځېدلو. موږ دا غواړو چې کوم ځوان چې بېلارې بې نشهیي توکو اخته دی او بېلارې ګرځي، د هغه څخه دا خواهش غواړو چې د مکتب وخت هېڅکله د هغه ځوان څخه نه تېرېږي. باید موږ دا غواړو چې دی خپل درس او پوهه علم وکړي. بې علمه سړی چې دی ړوند دی. موږ غواړو چې خپل درس پر مخ باندې بوزو. د یادې لیسې یو تن ښوونکی هم په خپله ښوونځي کې د ستونزو د حل په برخه کې د پوهنې ریاست د مسؤلینو څخه د حل غوښتنه کوي. ښوونکی هم په خپله ښوونځي کې د ښوونکو او زده کوونکو د کومو امکاناتو څخه سر ټکوي. دوی وایي د مرجع د پوهنې مدیریت یې ستونزو ته ډېره پاملرنه نه کوي. دغه ښوونکی هم د پوهنې ریاست څخه د ډېرې پاملرنې غوښتنه کوي. نو بهتره وي مخلوق هغه څوک دی چې مسلمان ته یې نقه ورسي، چې مسلمان ته یې نقه ورسي. په هر سب کې چې ولاړ یې چې اسلام ته به پایدا ورسي، یعنې ته کامل مسلمان یې. موږ دغه خواهش ته اول د تاسو محترمو ندارو چې موږ عیالداره یو، موږ مسکینان یو، عیالونه رسېدي د معلمانو مثلا تنخوا کې ده په خپل وخت نه رسېږي. د ډیوه امادمانه چې کوم شای مرسته راشي هغه نور لاسته کی معلم ته نه رسېدلې. بیا خصوصا هغه اجیرې به نقطه چې دي هیڅ شی نه لري، رسمیات نه لري، امتیازات نه لري. این در درې میاشتې کې رخصتي ده یې دوه شی نه ورکول کېږي. یو شی راشي ادی ته نه رسي. په 15000 سمان په دوه گزاره کې تاسو په پیدا وکړ په کې بیا د متمدی د مالیه د ادادا مویده خواهش لري چې نظر د دمون د نفقې سره رفتار وشي. او دا نور مدمان صاحبان هم دست کسان شده دی که دی حق طلب شوی دی. شخصا دی ما حق طلب شوی دی. دوی میشتی بروس اشکال پنواد که اقرب او قوس ما یعنی خدمت کرده دی. امی مدیر، امی مدرسه، امی سرمعلم، امی کتاب. لیکن ما شای طلب شوی دی. دی نور مدمان هم دقیق شدی دی رسمی مدمان هم شای طلب شوی. پا دو میاش که یعنی پینزه بشوی دی دیر مدمان هم شای طلب شوی دی. از بکرون که دست نجی دی محترم هم که دی مثلا لط دی درسی نداری، کوت نداری، مسکنان دی مثلا یتیمان را دا غاری دو مکتب تا که دوست کمک باشی، قلم نشتا، کتابچه نشتا، قفاسیه نشتا، شای نشتا. پیداره که پول داره که یو در قلم نشتا که امزا پیدا کری. هر سای مجبور مکدب تایش مخصون در بیو قلم پیدا کیوی کنیوی یو برکز یه رجوع استرگاری وی تا در قلم نراخت، در قلم نراخت. ندام در اداره کرده، اداره هم جز او نور هر مالی که دیه دو خپل اوز پیت مقلق پیلار دیه در پینزش پای صفحه دی مکمل پا دو افکو داری در خواستی شویده رفت آمد شویده اجراح نکی
اجلس شنپنا دي دا سره کانستا پمزکه ناشتي پمزکه پمزکه ناشتي پس پرو خبره کې په دویا خبره کې د ناشتي د چوکې نه درې میز نه درې آینداریم نه درې ترکینا نم نه درې نور دا ال خطاست معلم دی داغم مکتب دی مو داغه خواهش لري چې کوم اجراءات که در دولت خادمه سدن کم که تا سدوازیم بوده یا چه مختبره چی؟ من خپل وجبه تا مده یا خپل وجبه هم سره سوده افا داد خپل دا شوانو کرده نه تا سیم خواهش دوره که میوند از غم خورگی وکه ده مرجع ده پوهنی مدیر محمد شاه خان وایي چې په دې ولسوالۍ کې د ټولو ستونزو د حل په برخه کې د پوهنې ریاست د مسؤلینو سره خبرې کړي، خو وایي چې د پوهنې ریاست تر اوسه په دې اړه کوم جدي ګام نه دی اخیستی. د مرجع په مکاتبو کې خو ستونزې ډېرې دي. یو د هغو څخه عمده مشکل چې موږ په مرجع په معارف کې لرو هغه د معلمانو کمبود دی. موږ په داسې مکاتبو کې اوس فعلاً دپاره رسمي معلم نه لرو. اکثره اجیران دي او هغه وخت دا ده پوره سوی ده چې په د قوس په اخر تاریخ باندې د دغه اجیرانو قرارداد بلا خلاص ده، بیا نوي قراردادونه ورسره کوو. دغه معلمینو چې دي یو تماشاته مشکلات شته ده، اوس دوی اکثره ماته راځي وایي چې موږ وظیفه نه اجرا کوو. که چیرې دغه د عقل خطر پیسې بندې شي، موږ د وظیفه په دغه 4000 روپۍ باندې اجرا کوو. یو خو دا مشکل ده، په قطعي صورت سره رسمي معلمان کمپیوټر لرو. داسې مکاتب اوسه دي چې دې دون یو سره معلم، حتی په دې داسې مکتبو کې څه چې هلته پکې سره معلم هم لا رسمي نه ده، هغه هم اجیران دي. د تعمیراتو په باره کې هم مشکل لرو. د افتسي مکتب د تعمیر نه لري، شاګردان په داغ باندې ناست دي، متوسطه ده. شاګردان په ټاک باندې ناست دي، فقط مغه پرسونه دي چې کله باران سي په خپل مخ باندې. موږ بعضې مکتبونه لرو چې تعمیر لري، تعمیر کړکۍ نه لري، دروازه نه لري، چتونه چې دي کاجل سوي نه دي، احاطې دیوالونه نه لري، او بعضې حتی بمبه او تشنابونه هم نه لري. نو داسې مشکلات سره موږ مخامخ یو. په خپله د ریاست معارف ته ورغلم، د ریاست معارف څخه مې انجینران راوستي دي، په دغه ټولو مکتبو مې ګرځولي دي، هغوی خپل یاداشتونه دي ولیدي، خو بېرته ماته نتیجه نه ده په لاس راغلی چې په دې کې ولې اجرات نه دي سوي. زه خپله ورغلم ریاست معارف ته، پیشنهاد مې کړی ده، هغوی انجینران راسره کړي دي، انجینران مې درې راوستي دي، ورغلي که ستاسې فکر یو وخت دلته هم راغله بلاکي ازاد هم په هغه ورځ باندې زه مسؤول کوم، بیا مې بل نفر په لاس باندې راواسته بلاکي نو ته. او د کتابونو په حساب باندې موږ دا تقریبا 4-5 واري کتابونه راوړي، موږ ته تر اوسه پورې ریاست معارف خپل څخه یو روپۍ هم نه ده راکړل سوی. چې د هغه جملې څخه که ستاسې فکر وي، ما 5000 روپۍ د عبدالباري اخوند څخه پور کړلې دي، موټر باندې مې ورکړې، او درې څلور واره ما په خپله شخصا په خپل د جیب په پیسو باندې دغه موټر باندې روپۍ ورکړې دي. موږ دلته 15 دانې لیسې دي، په شمول د لیسې زراعت دا فعاله ده، څلور دانې متوسطې فعاله لرو، دوه فدایي فعاله لرو، او شپږ الحاقي دي چې هغه هر الحاقي خپله مربوطه دي، خپل مکتب خپل سره معلم له خواڅخه اداره کېږي. معاشات وشی مې هغه مکتب له خواڅخه راپور و مراقبت یې هغه مکتب کوي. بلې، او بل په ساحاتو کې اوس پیله د آی آر سي له خوا څخه بعضې سنفونه هم جوړ شوي دي، چې پرون د ریاست معارف معاون د تدریسي راغلی و، او هغه معلمین یې راټول کړه. هغه مکاتب په خپل مضبوطه ځای کې چې کوم د سنفونه جوړ شوي دي، یا د اناسو یا د ذکورو، هغو سره یې خبرې وکولې، او هغه سره معلمینو مدیرانو ته یې وویلې چې دا مراقبت و کار په تاسې پورې اړه لري، هغه یې په هغه مکتبو پورې مربوط کړه.
درنو دوستانو ګرانو لیدونکو او اوریدونکو دا و د مرجی ولسوالۍ څخه د پوهنې رڼا خپرونه چې موږ چمتو کړې وه او په دغه خپرونه کې مو د زده کوونکو د حالت څخه تاسو خبر کړلاست. د دوی خبرې مو راواخیستلې، د دوی غوښتنې مو راواخیستلې، په دې هیله چې مسؤلینو هم اورېدلې وي او دغه ستونزو ته یې په جدي ډول سره پاملرنه وکړي تر څو زده کوونکي وکولی شي چې پرته له ستونزو څخه زده کړې لاسته راوړي. دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته هم معلومه ده او تاسو هم پوهېږئ چې اوس ټول خلک په دې پوهېدلي دي چې بې له زده کړې، بې له تعلیمه او بې له پوهې هېڅ یوه ټولنه او هېڅ یوه کورنۍ، هېڅ یو شخص پرمختګ نشي کولی. نو په دې هیله چې نه یوازې دغه ستونزې خلک د پوهنې ریاست مسؤلینو ته پرېږدي، بلکې خلک خپله په سیمه کې د ښوونځیو سره هغه ډول مرستې وکړي چې د دوی په توان اوس پوره وي، بیا به د پوهنې ریاست هم توانېدلی وي تر څو دغه ستونزو ته په ښه ډول سره د حل لارې ولټوي. دوستانو، نننۍ خپرونه مو هم دومره وه. تر یوې بلې خپرونې چې بیا هم د یوې بلې ښوونځي حالت تاسو ته بیانوو او هغه راټولوو، تاسو پر لوی او بخښونکي خدای سپارم.